نیمه شپه د غلی ناست یم دا سندره مې پلی کړې نور مې بچ کړې بچیانو ستاسو کور افغانستان یم په اول خط کې پراته یو د مرمیو باران اوري یو عسکر د جمهوریت دی بل عسکر د امارت دی یو جنګیږي په وطن او د بل موخه شریعت دی خلک له خپلو مینو تښتي د سر امن غواړي جمهوریت او امارت نه خبر امن غواړي دوی لګولی د الزام په یو او بل د کوپر دغه الزام د پاکستان او د کابل د کوپر مکه وڅیري پنځه مرګونه وکړي هوان راشي او اته مرګونه وکړي لګېدلې نن د دریو بچو مور د جنګونو په اول خط کې کور لګېدلې نن د دریو بچو مور د جنګونو په اول خط کې کور د موږ بې وسوی په وس کې مڅ نشته د مردکو د ټوپکو د خلو زور ده نیمه شپه د غلی ناست یم دا سندره مې پلی کړې نور مې بچ کړې بچیانو ستاسو کور افغانستان یم کلابنده د پوسته محاصره د زموږ د کلي یوه حصه محاصره د لارې بندې د ماینونه پکې ایښي رڼا ورځ او توره شپه محاصره ده کلابنده د پوسته محاصره د زموږ د کلي یوه حصه محاصره د لارې بندې د ماینونه پکې ایښي رڼا ورځ او توره شپه محاصره ده لګېدلي دوه عسکر د جمهوریت دي درې شپې وشوې چې د وړلو یې څوک نشته دوی له تندې خړې اوبه د باران څکلې جسدونه یې خراب پخه کولو یې څوک نشته جنگ روان دی بے سالاره کاروان جنگ روان دی بے سالاره کاروان دی په هر خوا چې مري بس دغه یو افغان دی په نظر او مفکوره کې سره وران کني هیڅ خبره نه د هر یو مسلمان دی په نظر او مفکوره کې سره وران دی هیڅ خبره نه د هر یو مسلمان دی نیمه شپه د غلی ناست یم دا سندره مې پلی کړې نور مې بچ کړې بچیانو ستاسو کور افغانستان